د کاناډای سپیچ د انشورنس لري. د کاناډا سپیچ د انشورنس لري. انشورنس معنا د کاناډا سپی کچیر ته ورک سي، کچیر ته ورک سي چا پټ ک $2 میلیونه قیمت لري، که چا مړ ک $2 میلیونه قیمت لري، مړ کوونکي لپاره جزا ده. او وایم کچیر ته ورک سو چا پیدا ک $2 میلیونه د هغې څه د قیمت ده. صحیح ده. نو ته فکر وکوه چې مریض سي وخت په وخت ډاکټر ته رسېږي. ښه فکر وکړه که نه چې ته اوس وایې سک شویه. کله چې د کاناډایي سپی مریض سي نو هغه وخت په وخت ډاکټر ورته کور ته راځي، د هغې خوله معاینه کوي، د هغې هر ځای چې وي معاینه کوي. د کاناډایي سپی په ورځ کې مثلا یا سهار او مازدیګر چې وخت کې اصلي نفر وي هغه یې پاکوي سهار او مازدیګر. د کاناډایي سپی سبۍ چې جګېږي منډې وهي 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 او که پرې منډې وهي بیا بېرته روړي په کور کې. د کاناډایي سپی هېڅکله په خپل ځای کې غول نه کوي، غریبي دې ډېر ماتي. هېڅکله د کاناډایانو سپی یا د امریکایانو سپی یا د نورو سپیان په کوم ځای کې په خپل ځای کې غول نه کوي، لکه تا خو چې څنګه غول کړي. دا تاسو چې موږ ته سک شویه نارې وهي که نه وایم، داسې سپی په تاسو باندې ډېر شرف لري چې انشورنس لري، چې ډاکټر لري، چې په خبر باندې پوهېږي چې په خپل ځای کې غول نه کوي. داسې سپی په تاسو باندې ډېر شرف لري، قسم د شرف لري. او د داسې سپی خدمت کول دا به ډېر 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 مهمه خبره وي، ځکه که سپی د انسانیت ځای ونیسي او انسان د سپي ځای ونیسي نو ته فکر وکړه چی به سي. اوس تاسو فکر وکړه تاسو نه هېڅوک په افغانستان کې خوشحاله نه دي. صحیح ده. او د کاناډایي سپی چې داسې لاړ شي بهترینې بهترینې جنکۍ ورته شونډې خولې داسې خلاصې نیولې ورته وګوري، تاسو نه پخپله داخل کې افغانان خوشحاله نه دي. نو ته فکر وکړه چې اوس د تا حیثیت ته ګوره چې ته ځان ته انسان اشرف المخلوقات پیدا کړی او دا یو سپی ده. فکر وکړه چې څومره فرق لري، څومره فرق لري چې تا په سر کې په زرهاو زرهاو سپږې ګرځي که نه. مګر دا سپی نه ده، دا سپی په خپل ځای کې بیا کې تشې نه کوي، چغاري وایي، چغاري وایي، چغاري وایي، چغاري وایي، چې تر اوسه یې د کور نه بیرون ځي. تاسې وایي موږ ناټو ته ماتې ورکړې او تاسو د امریکایانو د غېږ نه راغلي خلک، وایم د پاکستانیانو د غېږ نه راغلي خلک تاسو ناټو ته کوم ځای کې ماتې ورکوئ. ناټو ته ماتې مه ورکوه، پاکستان ته ماتې ورکړه، ناټو ته ماتې ورکوه. تیارې په پاکستان کې موجوده دي، اډې په پاکستان کې موجوده دي، هر شیان په پاکستان کې موجوده دي. ته د ناټو خبرې څه شته که ته باید تاته باید وایي ما پاکستان ته ماتې نه رې طالبه، غیرت درکستله طالبه، مهربانی وکړه ډیورنډ کرښې باندې حمله وکړه، خلاصه کړه دا خبره، خلاصه کړه. عموره تر باسي نه جی وکړه، که په تا باندې چا حمله وکوله بیا راسه د ما په مخ باندې راډي توګه خو نه یې که نه د پاکستان بچی یې که نه. خو د پاکستان بچی همیش د پاکستانیانو خولې ته ناست خلک استئ، همیش مو د پاکستانیانو خولې ته کتلي دي، همیش مو د پاک. ولې اصلي هدف نه، ولې اصلي هدف مو دا ده؟ اصلي هدف زمونږ پاکستان نه. پاکستان په موږ باندې ټول ظلمونه کوي، پاکستان په موږ پیسې اخلي، د عربو نه پاکستان په موږ پیسې واخیستلې، پسې راتېر شه د چینایانو نه پاکستان په موږ پیسې واخیستلې، پسې راتېر شه امریکایانو نه پاکستان په موږ پیسې، ملل متحد نه پاکستان. دا نن چې د دوی د هسپتالونو دا دومره فابریکې جوړې دي، دا ټولو د افغانانو په دې وینو باندې جوړې فابریکې دي. دا ستازه د وینې څه کنه، وینې څه کنه، نرسه وینې څه کنه. ته خو پنجابیان راوړي چای پیس کې او نن بیا قانی صاحب موجوده نه ده ورکه ده. موږ ناټو نه یو خراب کړي، موږ باندې ناټو چا راوستې؟ پاکستانیانو راوستې. موږ باید خپل هدف د پاکستان نه واخلو. پاکستان چې موږ اصلاح کړې د نړۍ یو هېواد نور موږ ته داسې په چپه نه سي کتلی. نن چې زموږ په منځ کې دا بې اتفاقیانې، دا جنګیانې، دا هر شی اچولي، دا د منحوس پاکستان اچولي، او تاسو د پاکستان په خوله باندې چپه خوله ناست یاستئ. ته څه کارونه کوي پاکستان کې تاسو چپه خوله؟ دا اوس هم چې په کابل کې بمبار شوی ده د پاکستان له خوا نه، اډې راځي کې سي بي بي پیلوټه تیارې د پاکستان نه، د امریکایانو نه بي پیلوټه تیارې څنګه راځي افغانستان ته؟ بیا تا ته هلته حمله کوي. خو یا تا په هلته ساتلي دي بي پیلوټه تیارې دې هلته ساتلي، په افغانستان کې د کوم ځای کې ساتلي؟ تیارو میدان کې دې ساتلي دي بي پیلوټه تیارې، یا د انګیواله پاکستان نه راغلي. اوس ته د خپل هدف معلومولی سې که نه سې معلوموله؟ ولې تا په هېواد کې یو څوک بي ډرون حمله کوي؟ بیا چې ته وایې زما ناټو ته ماتې ورکړې ده، دا څنګه ناټو ته ماتې ده چې تا په هېواد کې حمله کېږي؟ صحیح ده. تا چې ناټو ته ماتې ورکوله، تا په هغې کې به دا دوهمې حملې دي چې کېږي. صحیح ده. یو بیا په کابل کې حمله کېدل او بیا زموږ اقانی صاحب تښتېدل، دا ډېره غلطه خبره ده که نه. اشرف غني غوندې به د داسې ورته سینه خلاصه کړې، ورته به دې ویلي چې ولا ولا سړی هماغه سړی و تاسو ونه ساته، هماغه سړی و تاسو ونه ساته. که تاسې راغلي وای، ورسره مو ناسته پاسته کړې وای، همدغه سړی خو تاسو ونه ساته.
واخانو لسوالي زغوار ما چه زنگوه هم ايرور زنگو